ښه ماشومکانو تاسو خبر راواورئ دې خوا ته راځئ زما شاته چې مخونه مو پرې نه شي زما شاته ودرېږئ مخې ته رانشئ ښه خورکۍ تا مشکل راته ووایه دا مشکل وروره بس نه مې د مزدورۍ څوک شته نه مې د خوارۍ شته دا واړه بچي مې دي نارم راکې راځي نورم راکې راځي هر رقم پکې راځي خاوند دسه شو خاوند مې مړ شو که په څه شي کې بس دغه جنګ له راغلي او جنګ کې ولګېد کوم دا داعش جنګ شو او دې جنګ کې مړ شو دا ولسي کسان چې راجګ شوي دا ولسي چې راجګ شوي دي ولساو کې دا ولګېدو مړ شو موږ سره نه کومک کېږي نه ښه کېږي نه بد کېږي دا واړه واړه بچي رال په غاړه دي اختري خلک جامې کوي خلک څاپلۍ دي زما له ژاړي زه به څه شي وکړم څو ماشومان درته پاتې دي خورکۍ زما 5 جنکۍ 3 مې دا واړه واړه زامن دي دا ټول یتیمان پاتې دا ټول رال یتیمان پاتې اوس ژوند په څه شي روان دی ژوند په یو شیم روان دی بس کله یو کومک راسره وکړه کله بل کومک راسره وکړه په دې باندې بس دغه کله مې دغه هلته ورونه دي هغه هم غریبانان دي کله کله هلته هغه راسره کومک وکړه بس دې باندې زما ژوند روان دی کله راکې نارم راځي نورم راځي دوم دریم پوهېږم خورکۍ تا مشکل زما د خاوند بس ګونګی دی مزدوري نشته خواري نشته دی بس وړوکی لیوار مې دی دا د خاوند دی خورکۍ دا کار نشي کولی خبرې هم نشي کولی نه خبرې هم نشي کولی بس همدغه پټې مټې دغه کوي او نور یو شی هم نشي کولی نو ژوند یوازې په همدغې روان دی که دې کومه روپۍ وګټله په دغه حال کې چې دا اوس هم دا لون قش راغلی د پټي نه په خاورو دی او لاسونه دې خوا که د لاسونه مشکل لري چې یعنې نشي سیده کولی زه نه غواړم چې مخې راشي ښه یعنې که دې کومه روپۍ وګټله بس ما په ذات تېر کړی چې ونه ګټله بس نشته دی اولادونه لري خورکۍ دا یو زوی مې دی یو زوی ده کوم وخت در باندې ډېر سخت دي خورکۍ بس هر ټیم سخي بس چې بس کومک چا کړی کړی بس ناست یو تاسې دواړه یو د بل بیا څه کېږئ موږ یې ورګان اوسو ښه د لیوره ښځې مشر لیوار مې هغه وفات شو ستا دغسې یعنې یو خبره ستا بل هم راښکاره شوه یعنې که ستا لیور پیسه دار او یا د کار ستا به ورسره ژوند بیا هم ښه وه مدام په دې حال دی بلکل موږ درته هغه رانه باسو خورکۍ تاسې کښېنئ صحیح ده په خورکۍ خورکۍ دغه برخه اتا ده ښه اته چې اتا چې کونډه یې خورکۍ تا چې د خاوند معیوبه دی دغه برخه ستا ده صحیح ده او ستا ده خبرې وکړه خبرې کړه د چا چې دي خویندو هغې ته دعاوې وکړئ صحیح ده چا چې دي روژه ماتی به هم پرې تېر شي پیشنهادي هم پرې تېر شي چا چې د مشربا دي دعاګانې ورته وکړئ خوشحاله اوسئ مننه دا هم د دې خورکۍ کور دی چې 2 کوټې لري 2 کوټګۍ لرو نور هېڅ هم نه لرو او مشکلات دې څه شی دي مشکلات مې دا دی چې نه مې د ګټې څوک شته نه مې د وټې څوک شته دغه یو چې دا ناست یو او مېړه م په شته دست کې بې دسته دی کورن چې واښه م د مزدوره غوندې کوم او راوړم او نور هېڅ هم نشته بېګا همدغسې نونګل یې کړی چې نه د خوراک دی نه د پوښاک دی مېړه د کار نشي مېړه مې قسم په خدای کې ګوله جګولی هم نشي د واښو بس بې دسته دی د ملا کونډې سستې دي د ملا کونډې سستې دي کار کوي روزګار کوي یو شی هم نشي کولی کال د خدای تېر شي ماله په دلته په کټ کې پروت دي ژوند دی نو څنګه روان دی بس ژوند دې دغه روان دی چې موږ دغه یو مې دغسې وړوکی زوی دی زوی مې دغه پول او پټې کوم او دغه ژوند روان و هغه د خاوند مسؤلیت هم تا په غاړه دی زما په غاړې دی چې زما میړه دومره نشي کولی چې په کورن چې بیلچه یې وواره چې بېګاره 10,000 روپۍ تاوان راوړي بیا نشي خوځېدی یعنې خپل ته اوس مجبوره چې هم مور شي هم پلار شي هم د کور کار وکړي هم د قسم په خدای چې دواړه کوم ګوره روژه مې نیولې زامن دې وړکي زامن مې دغسې شپږو لورانو د پاسه مې 3 زامن شوي د شپږ دغلته اوس چې دغلته ولاړو تاسو چې ولې چې لرې شي دغه زما مشر زوی نور مې هېڅ هم نشته دي او لورانې د پردي کور دغه یوه جلۍ ده دغلته نورې ټولې رانه واده شوې او دې روژې کې ولا کې دغه وکړم چې مېړه مې مزدوري کوي دغه مې سوړه ده خو ګوره یې ښی داسې ګورې ولا کې نه شکیت وکړم او نه دغه وکړم چې څه شی مې وي صحیح دی خورکۍ دغه هم د مجتبی ورور مرسته ده
یو څو ورځې د شاید پېښې تېرې شي دعاګانو کې یاد ساته که الله تعالی دله ډېره تېره درکړه خدای کامیاب لره خدای در سره ډېر ښه وکړه خدای دله نور هم ډېره تېره درکړه خوشحاله و آباد اوسه پوره کوي مننه